د نیوز پرشینل دونکو السلام علیکم ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته پاکستان د افغان جنو د زده کړو پر اهمیت ټینګار وکړ. د پاکستان د بارنه چر وزیر بلاول بټو زردری په اندونیزیا کې د افغان میرمنو د تعلیم په اړه په کنفرانس کې خبرې وکړې. د پاکستان د بارنه چر وزارت پرون په خپل ټویټر کې خبر ورکړی چې پرون په دې کنفرانس کې زردری افغانستان کې د ښځو او نجونو د تعلیم پر اهمیت ټینګار وکړ. په دغه کنفرانس کې د طالبانو کوم استازی نه تر سترګو کېږي، خو د نړۍ ځینو رهبرانو پکې ګډون کړی دی. طالبانو لا هم اجازه نه ده ورکړې چې نجونې په افغانستان کې تر شپږم ټولګي پورته نور تعلیم وکړي، او ښځو ته هم په اکثرو ادارو کې د کار کولو اجازه نه ده ورکړل شوې. همدارنګه ملګري ملتونه وایي مدني ټولنې د افغان نجونو پر مخ د ښوونځیو پرانیستل غواړي. د ملګرو ملتونو د ښځو څانګه وایي مدني ټولنې غړي همدا غوښتنه لري چې په افغانستان کې د ټولو نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیستل شي. د ملګرو ملتونو دغه څانګې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي له منځه وړلو 16 ورځنی کمپاین په مناسبت چې سبا د ډسمبر 10 یو وروستۍ ورځ د لیو ټویټ سره پیغام خپور کړی. د ملګرو ملتونو د ښځو څانګې ویلي دوی د 16 ورځنی کمپاین پر مهال د مدني ټولنې له همکارانو پوښتلي وو چې نړۍ ته دا په ډاګه کړي چې دا مهال له افغان میرمنو او نجونو سره څه روان دي. د ویډیوي پیغام په حواله د افغانستان تر 50% زیات وګړي ښځې دي. د دوی پر مخ د ښوونځیو تړل د افغان ټولنې د ویجاړۍ په معنا دی. ویډیو پیغام کې له نړیوالو ټولنې غوښتنه شوې چې د افغان میرمنو غږ له پامه ونه غورځوي. د نومبر 25 د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي له منځه وړلو نړیواله ورځ وه چې له هغې ورځې د دې تاوتریخوالي له منځه وړلو 16 ورځنی کمپاین روان دی، او سبا د ډسمبر 10 چې د بشر حقونو نړیواله ورځ د پای ته رسیږي. درنو لیدونکو له مالتیا مننه کوم.